بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر درس کې مونږه په جمع منفي ضرب تقسیم باندې کار کړی و. په ننني موضوع کې په ننني درس کې به مونږه په اوریج باندې اولنی فنکشن چې مونږ کار پې کوو هغه اوریج ده. اوریج چیش ته وایي او څه شی ده؟ اوریج تاسې به دا اورېدلي چې پلانکي بیټسمن اوریج دغونه ده. یعنی اوریج چیش ته وایي؟ اوسط ته وایي. اوسط. ښه اوسط چیش ته وایي؟ اوسط دې ته وایي مثلا اوسط دې ته وایي چې مثلا ګورئ تاسې په یو امتحان کې 40 نمرې وړي دي، یا یو اول میچ کې چې کله تاسې کرکټ میچ کړی د 40 نمرې وړي، بل میچ کې تاسې 60، بل میچ کې مثلا تاسې 45 یا 54 منډې کړي دي، بل میچ کې تاسې 0 منډې کړي دي، بل میچ کې یو یا 18 نمرې منډې. تاسې غواړئ د دې اوریج پیدا کړئ، اوسط یې پیدا کړئ. اوسط چیش ته وایي؟ مثلا لکه تاسې غواړئ لکه هر میچ کې تاسې څومره منډې کړي دي، دې منځنی عدد پیدا کړئ. نو تاسې به ولیکئ مساوي اوریج به ولیکئ. اوریج دا خانې به داسې انتخاب کړئ، بیا به یې انټر کړئ. یا اوریج یې دې څو راغی؟ 25. لکه د نفر چې هر میچ کې 25 منډې کړي، دا یې شی سو اوسط سو. اوریج څه ته وایي؟ اوسط ته وایي. ښه زه به یې دلته تاسو ته ولیکم اوریج مثلا 23 او د 25 اوریج څه پیدا کوم؟ مساوي اوریج دی قوس خلاص، بیا دا خانې به ورته انتخاب کړئ. څو ده؟ اوریج 40 ده، 23 او 25. یعنې 23 او 25 منځنی عدد پیدا کړئ 40 ده. ښه بل فنکشن چې مونږ کار پې کوو هغه اوریج ای ده. اوریج ایم د اوسط لپاره کارول کیږي، خو دې کې هغه خانې م انتخابوي، هغه خانې نیسي چې خط لیکل سوی، یعنې ټکسټ چې پکې خط پکې وي. مثلا او په یو امتحان کې تاسې په پښتو کې 40 نمرې وړې وې، درې کې تاسې 90 راغلی، دلته نه ده راغلی. او په ریاضي کې مثلا تاسې 45 نمرې وړي، په فزیک کې 40 نمرې تاسې وړي. مثلا فزیک کې تاسې 40 نمرې وړي دي. د دې اوسط پیدا کول غواړئ، دلته لیکم اوسط. مساوي به ولیکئ اوریج. قوس خلاص دا به انتخاب کړئ. ګورئ دې اوریج څو راوښکه؟ 40 راوښکه. کله چې زه اوریج ای انتخاب کوم ورته، ګورئ زه کته مساوي اوریج ای ولیکم، هلته ما ګورئ اوریج ته نه ولیکه، ای مې ونه لیکله. دلته وایي تا هغه اوسط دې څو راغلی؟ دا اوسط 29 ده. دې کې ولې 29 راغلی؟ ځکه 29 راغلی په دې کې خط هغه کومه خانه کې چې تاسې خط لیکلی هغه مې حسابوي. اصلا ریاضي کې چې دا اوسط چې کله تاسې فرمول د ریاضي کې داسې فرمول ده، اوسط مساوي ده له، یا اوریج مساوي ده له تعداد، یعنی د عددونو جمع تقسیم دی د عددونو تعداد باندې. تقسیم دی د جې کې لیکم، یعنی د عددونو داسې به لنډکته به ولیکم، د عددونو جمع پر تقسیم دی. دلته تقسیم علامه ورکم، تقسیم دی
د عددونو تعداد باندې عددونو تعداد. اصلا ریاضي کې دا فرمول ده. کله چې تاسې اوسط پیدا کوئ نو دا به ټول جمع کوئ. ریاضي کې چې کله تاسې پیدا کوئ یعنی دا به ټول جمع کوئ. ګورئ مساوي سم دی سم د دغو ده دی تقسیم د څو خانې دي دلته؟ یوه خانه، دوه خانې، درې خانې، څلور خانې. څلور داسې به زه ولیکم تقسیم د څلور. ګورئ دلته یوه خانه، دوه خانې، درې خانې، څلور خانې. تقسیم د څلورو. ښه دلته ګورئ ما ځکه غټ راغلی دی چې دا ما ډېر انتخاب کړی ده. دا باید داسې کمه له سره انتخاب کړم ورته. دا تقسیم دی څلورو. ګورئ اوس څو راغلی؟ اوسط یې 9.15 راغلی. ځکه دلته 9.15 راغلی ده چې دا خانه موږ انتخاب کړه. کله چې تاسو ته نه اوریج لیکئ هغه کم کې چې خط لیکل سوی او خالي حق نه حسابئ، او کله چې تاسې اوریج ای ولیکئ کومه خانه کې چې ختم لیکل سوی هغه هم انتخابئ پکې تعداد. ښه په دې خو پوه شول چې اوریج اوسط پیدا کوي او اوریج ای اوسط پیدا کوي. هغه خانه م انتخابئ چې پکې چې هغه کې خط لیکل سوی او خالي. په بل فنکشن چې موږ نن کار پې کوو هغه کاونټ ده. کاونټ څه شی پیدا کوي موږ ته؟ تعداد. د چش تعداد پیدا کوي؟ د عددونو تعداد پیدا کوي. د عددونو مثلا دلته 4 دي، دلته 2 دانې دي. یعنی تاسې معلوم کړئ چې موږ څو دانې عدد لیکلي. مساوي کاونټ به ولیکئ بیا به دا انتخاب کوئ. ګورئ وایي تاسې څو دانې عددونه لیکلي؟ 2 دانې. یا دې کې زه لیکمه تعداد پیدا کومه تعداد مساوي کاونټ لیکم. ښه مخکې له دې څه باندې کار وکړم. ښه ګورئ دا به باید تاسې په یاد وي چې کله تاسې فرمول لیکئ یا فنکشن لیکئ نو تاسې باید مساوي علامه ولیکئ. کاونټ به ولیکئ، کاونټ ولیکئ، قوس خلاص. تاسې به دا انتخاب کوئ ورته. مثلا زه دغه تعداد معلوم څو عددونه موږ لیکلي. دا خو اسانه ده که نه؟ تاسې 3 کله چې ډېر بیا تاسو ته ډېره مشکل نو دا ګوره زه انتخاب ما کړل. وایي څو عددونه تاسو لیکلي؟ 3 عددونه لیکلي دي. ښه په دې پوه شولو چې کاونټ څه شی معلوموي موږ ته؟ تعداد معلوموي. بل ورپسې موږ وایو کاونټ ای فنکشن. کاونټ ای چې موږ ته معلوموي؟ تعداد معلوموي. د چش تعداد معلوموي؟ هغو خانو تعداد معلوموي چې هغه کې خط لیکل سوی. مثلا زه یې دغه تعداد معلوموم. ښه راځم دلته یو رنګ ورکړم، دې خانې ته م یو رنګ ورکړمه. تعداد دلته م تعداد لیکم مساوي کاونټ. ګورئ زه غواړم دغه د مضمونونو تعداد زه معلوم کړم څو مضمونه دي نو کاونټ به ولیکئ دا به انتخاب کړئ. ګورئ دلته وایي 0 دي. نو دلته خو موږ مضمونونه څو دانې ډېر دي که نه؟ نو دلته ځکه نه معلوموي چې کاونټ موږ ته چې معلوموي د عددونو تعداد. کله چې تاسې خط لیکلی یعنی پښتو یا انګلیسي یا دریم لیکلي او د هغه تعداد معلوموئ نو هلته به چې لیکئ؟ کاونټ ای به لیکئ. دا به پاک کئ. ګورئ مساوي کاونټ چې به لیکئ؟ ای. کاونټ ای. اوس به دا انتخاب کړئ در سره انټر یې کئ. څو راغلي دي؟ 4 مضمونه دي وایي دې کې. ښه په دې فرق باندې خو توپیر باندې پوه شولې چې کاونټ موږ ته څه شی معلوموي؟ د عددونو تعداد. کاونټ ای د حروفونو تعداد. مثلا څو خانې حروف تاسې لیکلي دي. بل راځو کاونټ بلانک. کاونټ بلانک موږ ته چې معلوموي؟ تعداد معلوموي. تعداد د چش تعداد معلوموي موږ ته؟ د خالی خانو. مثلا زه غواړم دې تعداد معلوم کړم. دغه
په دغه خانو کې چې کومه خانه خالي ده دې ته به م یو بل رنګ ورکړم تعداد په دغه خانو کې چې کومې خانې خالي دي تر دغه جې پورې دا معلوم کړم ګورې کاونټ بلنک به ولیکئ چې به ولیکئ کاونټ بلنک مساوي کاونټ بلنک به ولیکئ بلنک قوس به خلاص کړئ دا به داسې انتخاب کړئ تر هر کوم جو پورې غواړئ وایي په دې کې څو خانې خالي دي 3 خانې خالي دي تر کوم جو پورې تر دې جو پورې په بل فنکشن چې موږ کار کوو هغه کوم فنکشن ده ABS فنکشن ABS فنکشن د ABS فنکشن څه کار کوي ګوري مثلا تاسې غواړئ دغلته عددونه لیکلي دي تاسې غواړئ دلته چې لیکئ په دغه خانه کې خپله ولیکل سي په دغه خانه کې مثلا هغه عدد چې لیکلي نو چې به ولیکئ ABS دا خانه به انتخاب کړي ښه او بخي ګوري قوس پاتې قوس په خلاصوي دا به انتخاب کړي ګوري دا خانه کې چې هر شي تاسې لیکئ 4 هلته هم 4 راځي لینک په شکل غواړئ دا خانه نور هم تطبیق کړئ داسې راسي دلته که یو ولیکم هلته هم یو راځي کله ته 4 ولیکم هلته هم 4 کله ته 56 ولیکم هلته هم 56 راځي ښه دا و د ABS فنکشن چې موږ ته د لینک په شکل کار کوي چې په شکل لینک مثلا دلته 4 ولیکم زه غواړم په دغه خانه کې خپله 4 ولیکل سي مساوي ABS ولیکئ ABS قوس خلاص کړئ او دا به انتخاب کړئ ګورئ دلته انتقال سو بل فنکشن چې موږ په کار کوو هغه د لینډ فنکشن ده لینډ فنکشن چې کوي د لینډ فنکشن دا کار کوي چې تاسو ته د حروفو او عددونو تعداد معلوموي تعداد څه رقم تعداد معلوموي ګورئ مثلا تاسې معلوم کړئ چې مثلا دلته لیکم زه پښتو ما لیکلې ده پښتو تاسې معلوم کړئ دغه د پښتو له څو حروفو نه جوړ سوی مساوي به ولیکئ لین به ولیکئ لین قوس خلاص به کوئ دا به انتخاب کوئ څو حرفو نه جوړ سوی پښتو له 4 یا بل 450 تاسې لیکلي دې کې څو دانې عددونه راغلي لین به ولیکئ قوس په خلاص کې دا به داسې ولیکئ وایي دې کې څو عددونه دي 3 دانې زه به یې دلته ولیکم مثلا دې کې به یې تطبیق کړم مساوي لین قوس خلاص داسې دلته لیکئ وایي دا څو دانې دي 3 دانې دي ښه دا وه زموږ نننۍ ویډیو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي موږ به انشاءالله په دې کورس کې تقریبا په 200 فنکشنونو تاسو ته عملي کار کوو او انشاءالله یو آخر کې به یو ښه پروجیکټ هم د ایکسل ډېر فنکشنونه پکې کار سي هغه هم له ځان سره لرو زموږ چینل سبسکرایب کړئ ویډیو حتما لایک کړئ او له نورو ملګرو سره یې شریک کړئ